دلر اوبر د ویپانی لیدونکو السلام علیکم ز باوریم شغلی فاروق خوشحال د سیتار د بینجو او د تولی د ژغولو ورتیا لري په موسیقي پویږي موسیقي تقریبا ژوند ته ورته والی دی راځي د فاروق خوشحال څخه واورو خوشحال صاحب هر کله پاڼې ته ښه راغلاست تشکر مننه زم خپل په نوبه سره د لرو بار ویپاڼې و ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته د زړه له کومې سلامونه وایم احترامات ورته تقدیموم او تاسو ته هم چېر ډېره مننه خوشحال صاحب کول دا راته وویست چې ولې مو موسیقي ته مخه کړه ما د کوچنیوالي څخه د موسیقي سره ډېره علاقه درلوده نو زموږ په ابتدایه کې چې و یو زموږ یو دوست و هغه دا بینجو ژغول هغه چې ما ولیدی بهر زما ډېر شوق ورسره راغی د بینجو سره چون بینجو مې نه درلودل نو بیا مې په یو زحمت سره بینجو پیدا کړل خو متاسفانه چې د هغه وخت شرایط داسې وه چې زموږ پلرونه او مشران د موسیقي سره ډېر تضاد وو نو یو وخت چې زه کور ته راغلم دا زما بینجو د موږ په کور کې یو د بوټو کنده درلودله پر هغه باندې مې بوټي ماته وه چې راغلم دا زما بینجو یې پر هغه کنده باندې په چشه داسې دړې وړې کړې وه زما بیا نو پس له هغه څخه ما په کور کې نه موزیک کړی دی او نه مې بیا ورته کور ته بینجو ویلې بینجو مې درلودله هم همدا یو رفیق په کور کې مې ونیښه نو بیا د رفیقانو سره تللم او د مکتب پروګرامونو کې مې کرار کرار واله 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 څو چې په خپل زده مې کړې کوم استاد نه لرم نه چا کوم راهنمایي راته کړې ده ګرد مې خپل په مشکو تمرین باندې زده کړې هلته مو په پروګرامونو کې برخه اخیستل څنګه مو بالاخره هغه وختونه چې ستاسو کورنۍ وپوهېدل چې تاسو یې ژغوئ د بیا مو څه وکړل مالې وو یو وخت ما په کندهار په دارالمعلمین کې په ډران کې هم برخه اخیستې وه اما زه نه وم خبر چې زما پلار هم هلته راغلی دی ناست دی نو بیا چې زه کور ته ولاړلم نو زما نوم چې هلته په مایکروفون کې یاد کړي نو د خلکو وویل چې دا داسې دی دا اکټر داسې دی او داسې خو زموږ د کندهار د خلکو یو ښه صفت دا وي چې یو رقم خبرې کوي کور چې راغلم پلار مې بیا ښکنځله کول نه شرمېږه په ډرامو کې کار کوي او داسې دی داسې بلاخره ما خپله مبارزه نه پرېښول چې هر څه تعدیلېدلم هر څه د پلار لخوا تر فشار لاندې وم کورنۍ لخوا تر فشار لاندې وم مګر ما ادامه ورکړه نو بیا د تعلیم تربیه په چوکاټ کې چې زه ماجم سولم نو په هغه وخت کې ما دا اله زده کړې وه هرمونیه مې هم زده وه بینجو مې هم زده وه تله مې هم ژغوله نو دا د معرف د هنري ګروپ مشر زه وم چې هلته بیا موږ نور دوستان هم درلودل کندهار کې محترم سوسن صاحب و چې هغه به ما هر کمپوز ورته وایي چې پر دغه باندې شعر را جوړ کړه محترم سوسن به پر هغه باندې شعر را جوړ کړي زموږ سره په دا زموږ هنري ګروپ کې استاد حاجي رحماني صاحب را سره و محترم او محترم حیات الله جان چې بهترین رباب نواز دی د افغانستان یو تکړه هنرمند دی هغه موږ سره رباب ژغوه ما پخپله دا بینجو ژغول بل دغه عبدالرحمن حمیدي چې اوس په امریکا کې دی د صدای افغانستان تلویزیون چې اوس دغه کړی دی چې دا کړی دا به زموږ سره هرمونیا ژغوله نو دغه زموږ هنري ګروپ و اما د تعلیم تربیه په حصه کې شاګردان هم مختلف په زرغونه لیسه کې هم په ابتدایو کې هم په لیسو کې هم میرویس لیسه کې د المعلمین کې هم شاه لیسه کې په ټولو کې چې بهر ځای کنسرټ و موږ دې دعوته وکړو چې راسي موږ سره همکاري وکړي که موږ ورتللو هلته مو د دې سره همکاري کوله او پروګرام هم مختلف سره خوشحال صاحب وروسته له هغه څخه چې کله مثلا تاسو تعلیم خلاص کړئ او دغه د تعلیم او تربیه هغه هنري ګروپ تاسو دغه څخه وتله سولار سالي درمعلمین ته بیا هغه ګروپ څنګه سو هغه چیر ولاړ هغه ګروپ ته خو نازه و ما هغه ګروپ در پام نه دی پریږي چې په وخت زړه افغانستان را وتل و زه په دې ګروپ سره و ما چې تر وخت شرایط خراب کېدل نه دا کنسرټ نوم د بین څه خبر او نه ګروپ نوم د بین ریان چې خپل مشکل اچي په ټاکه شه هو کاري په خپل اړ اعلی پر ریان موږ په کور کې و ارمنیا درلو دا هم په جوارلو کې په دربن کې ګل کړل
پروس شای دوریا پرتایی هم آنو داست کم پرابلمون چرا لنو بیا موزیک نکر اما مام دا متعلیمی پا دوره که هم دا معلیمی پا دوره که هم تر پایا پریش دروغو چی شرایط مشتا اما دا ما موسیقی ندا پریش او همی دا مکتبو سر هم کاریو دا موسیقی پیسته که تر ار وقت بلکل منانه عموما په ټول نړۍ کې رواج داسې دی چې کله د هنرمند سره مرکه کېږي نو د هنرمند پر هنر غږېږي د هنرمند پر ژوند دونه نه غږېږي خو زموږ د هنرمند ژوند هم یو هنر دی هغه هم تقریبا داسې یو څیز ته پاتې دی چې هغه سپړل پکار دی د هغه د هنرمند ژوند سپړل پکار دی ځکه چې هغه چې دغه هنر ته ګام ایښی دی په ډیرو تکلیفونو او زحمتونو یې یو حیثیت خپل کړی دی تاسو بینجو او تولا او سیتار درې څنګه داسې څیزونه چې یو په هوا مثلا په نفس آواز باسي او یو دوه مثلا د ګوتو په هنر باندې غږېدلی شي دا څنګه تاسې سره کښېستل څنګه مو زده کړل تولا یو وخت یو زموږ په ځای کې چې موږ ژوند کوو ورې یو وخت یو عسکر واله هغه چې واله دغه اواز یې زما پر خوږو باندې ډېر مطبوع ولګېد نو بیا ما کوشش وکړ چې زه هم تولا پیدا کړم رامعلوم هم نه وه چې چېرې خرڅېږي او څنګه د وکړو لاړم د کندهار شاه بازار ته ورې مې یو د ژړو تولا رانیول یوه میاشت زه په اخته وم چې مازې دا غږ په وکړم پردې و هغه شان په هلته پرېږ دا غږ مې په وکړ واقعاً دغونه خوشحاله وم چې ما زده مې کړلې وه یا زده کړه ډېر مشکل کار دی یو خو د نفس کار دی چې په نفس باندې کېږي ما غوښتل داسې یو علم زده کړم چې دا الې خو یا هارمونیه یا دا بینجو یا سیتار پر لارې نه ویل کېږي ما غوښتل داسې اله زده کړم چې ریم یم یو اله وهمه نو هغه بل شی نه و دغه تولا وه تولا مې زده کړه ښه سپوږمۍ وه په کندهار کې خلک به ګرد ارام بیده و د شپې یوولس بجې ما به دا تولا واله رارېږم کور ته نو سهار به د خلکو ډېر تشویق کولم او برای مې تولا واورېده ډېر ښه خوند یې کړ او تر اوسه هغه خاطرې دلته په انبور کې ما د خلک وایي ول عجبه خوند یې کړ نو نو هغه د کندهار سپوږمۍ هغه کوڅې هغه رڼا هغه شپه چې رڼا وي په هغه سپوږمۍ په تجلو باندې شپه واقعا تولا یو بل کیف لري په سپوږمۍ کې واقعا ډېر ښه آواز کوي نو دغه تولا ته پسې دغه سولم نو په اول سر کې مې داسې سمه نه وه زده مشکلات مې درلودلې نیم پردګي باندې نه پوهېدم چې په تولا کې نیم پردګي څنګه کاریږي اما په مرور د زمان په ډېره پرکټیس څخه دا ګرده شان په خپله پښته پیدا کړله چې راګ دا راګ په کوم ځای کې ویل کېږي دا راګ یې په کوم ځای ویل کېږي نیم پردګي څنګه کاریږي تولا دغه یو ډېر مشکل کار وي چې په نیم پردګي داسې نه لري لکه دا بینجو چې دا تورې پردې دي دا نیم پردې دي دا سپینې پردې دي هغه به دا نیمه ګوته دغه پردې څخه پورته کوي دا نیمه به پر پرته وي نو دی د نیم پردې غږ کوي که نه نه کوي په اول سر کې خو طبیعي خبره ده لکه تاسو چې وویل د یو اماتور ځوان په صفت باندې خو وروسته وروسته په دې کې د راګونو په دې کې د موسیقي هغه اصیلتوب چې مثلا خپله نغښتې دی تاسو ورداخل شولاست راګونو مو زده کړلو دا مو د کوم ځای زده کړل او څنګه مو زده کړل بل اخره کوم درجه ته اوس تاسو رسیدلئ په دوار سره امبر ار د کله چې زه امبر ته راغلم المان ته راغلم نو موږ د کار اجازه نه درلوده او نه مو ژبه زده چې موږ د ستي کار شروع کوو یا مو ژبه زده موږ ته د کار اجازه نه راکول نو بالا بیا کاریو بیکاری و نبره و دو غشان تا متوجه است ولی کتابونه می پیدا کرد کتابونه می آورد راهونه می پیدا کرد نورست به از پسر و پلای و تبلیع پتالو و پراغو بانج گرد می دهد اینجی کتاب و چه استفاده او کردش آنو دا موسیقی لاستارت یه دای می زده کرد یه پار چارت که کم کم راهونه یه آغا می زده کرد نو موسیقی دا شی دی دریاب دی دریاب سړی چې هر څونه پکښې کې مخ ته ځي بیا هم هېڅ شی نه دی وه زه هېڅ وخت خپل ځان ته نه وایم چې زما موسیقي زده ده زه اوس هم د یو شاګرد شاګردانو کې په ځای کې یم بلکل اوس چې کله تاسې شهباز اخلئ د هر چا تر غوږونو پورې کوم اواز چې تاسې رسوئ د دغه علي
واخیان هم چې هغه خوږ وي او د هر یوه زړه ته ورتیر وي او په زړه یې ناست وي. خوشحال صاحب په پروګرامونو کې برخه اخلي ځي پروګرامونو ته د حاجي صاحب رحماني سره هم تاسو تشریف راوړی وو، هغوی هم یاد یې په خیر وي، خدای دې ژوندي لري. د هغوی سره په پروګرامونو کې تاسو برخه اخیستې ده، نور داسې کوم پروګرامونه چې تاسو کړي وي او یا په هغو کې مثلا تاسو ستایل شوي یاست، یا مثلا داسې یو پروګرام شوی وي؟ وګوره، په امبر کې موږ بعضې وخت پروګرامونه لرو. ما د محترم ځای رویدا سره ورې همکاري کړې ده، انجوین ورسره والی ده، ارواشاد مهریار صاحب خدای دې شور سره وکړي. دا اوس کې هلته په امبر کې موږ یو فامي پروګرام درلود، په هغه پروګرام کې مې برخ ورسره واخیست. بیا د زه بیرته شوي کړلم، ډېر خوشحاله وو، زما له کاره څخه ډېر لطف یې وکړ. مقصد بیچاره بیا مې ونه لیدي. نو د استاد حاجي رحماني صاحب سره خو راګرد عمر زه ملګری یم په افغانستان کې، نو دلته هر ځای چې دی یې پر ماته وایي چې نن زه په دا ځای پروګرام لرم کولی شم. که ما امکانات درلوده ورته وایم هم ودرځم، او که مې نه درلوده نو بیا مذرت ځینې وایم. نو د استاد رحماني صاحب سره یو وخت کندهار ته د هغه راغلی و، د مسای قسم مې د هغه سره مې بنجو ژبه وکړه. مننه خوشحال صاحب. شل کاله کېږي چې د وطن څخه لیرې ژوند کوي؟ د وطن په مورد کې تللي به هم یې څو ځلي، مګر څنګه فکر کوئ چې دا ستاسو هنر چې په وطن کې وي ښه به وي؟ یعنی تاسو که هلته تر یو شاګرد ورسوئ او که دلته ستاسو سره پاتې وي، څه فکر کوئ؟ فکر نه کوم چې دا هله چې څوک هلته زده کوي او یا چې ستار ته ځان ونیسي، چې ستار اولین سړی زه یم په کندهار کې چې زه ستار ته کښېنستلی یم او ما زده کړي دي تر یو اندازې پورې. اولین سړی زه یم په کندهار کې، یو زه یم چې دا اوس تولاوه هم یو دغه ځلۍ دي چې په کابل راډیو تلویزیون کې تولاوه وي. دغه موږ دوه کندهاریان چې په ګرد کندهار کې موږ تولا زده کړی. نو هغه هم په څه مشکلاتو، په څه زامتو، په څه د خبرو په تحمل باندې چې موږ څه رقم رقم خبرې ورته نیابلی. بالکل. ځوانانو ته څه پیغام لري؟ ځوانانو ته څه وایاست زموږ د دغو اوسنیو ناخوالو سره، زموږ د اوسنیو تر دېرش کال وروسته جنګ څخه لا اوس هم په جنګ کې یو، زموږ ځوانان د هنر او موسیقي سره څه وکړي چې بالاخره دغه هنر د یو اوسنۍ ټیټې کچې څخه راوباسي؟ زه خو هر وخت چې په هر ځای کې زه کښېنستلی یم، پر د ځوانانو مې غږ کړی دی، وایم زه آماده یم بې له کومې اکوزامې څخه، بې له کوم شخصي فایدې څخه. که تولا زده کوئ، که بینجو زده کوئ، که هارمونیا زده کوئ، که سیتار زده کوئ، زه هر وخت آماده یم ستاسو سره کومک وکړم. مګر دا شاګردان مې هم لیدلي، راته وایي زه درځم یو هارمونیا زده کوم، یا کیبورډ زه ورته هم کیبورډ لري وایي، یا اوس بیا دا ستا پر غې وایم، بیا بیا زه پیدا کړم. نو دا هېڅ امکان لري سړی خپل اله نه لري او زه د بل چا پر اله باندې دی وایي زه زده کوم؟ دا بیخي ناممکن کار دی، مشکله ده. بالکل، ډېره زیاته مننه. اوس به د خوشحال صاحب څخه یو دوه شایسته نغمې په بینجو او یو هم په تولا کې ستاسو لپاره خوږه. خوشحال صاحب ډېر زیاته مننه، ډېره مهرباني احسان جان څخه یو عالم مننه چې خپل وخت یې ضایع کړي او دلته او د کمرې شاته ناست کمرې شاته ناست یو کې او ټولو خلکو ته وایي چې چپ کې ژامه ده. دوه څخه یو عالم مننه.